په پیښور کې د بیلابیلو طبقو سره تعلق لرونکي نن سبا په اسلام آباد کې د پاکستان تحریک انصاف حکومت باندې د مخالف سیاسي ګوندونو د عدم اعتماد تحریک او ووټ په حق له تبصرې کوي او هر څوک خپل خپل رائے لري. څوک هیله مند دي اوسني سیاسي حکومت کې بدلون راتلو سره به د خلکو معاشي مشکلات هوار شي او د ګرانۍ او بیروزګاری غوندې مسلو به خاتمه وشي. عدم اعتماد سره بالکل د ملک معاشي نظام به بدلیږي، ځکه چې عمران خان چې کوم وعده کړو هغه هغه پورا نه کړی، هغه کې هغه 1% هم پورا کړی نه دی. خلک ته بیخي مطمئن نه دی. پکار ده چې عدم اعتماد راشي. دا یو جمهوري عمل دی، یو حکومت نشي کولی، نو پکار ده چې بل لا چانس ورکړي چې هغه پخپله پورا کړي. خو بل طرف ته څوک دا ګڼي د عدم اعتماد تحریک د لارې حکومت ختمول نه د ملک او نه د خلکو په ګټه کې دي. دا سیاسي بې ثباتي به د ملک سخت نور هم کمزورې کړي او دا هم یقین نشته چې بل حکومت کراغلو نو د خلکو معاشي مشکلات به ختم شي او کنا، ځکه چې ګرانی او بد معاشي حالات صرف پاکستان کې نه، ټول نړۍ کې د کرونا وبا خورېدو د لاسه زیات شوي دي. خو ګرګ باندې خو د خلکو لاس به کېږدي، ټول خلک به ورسره شي. خو وروسته کې به دا حالات، ځکه چې دا په دې ټایم کې صرف په پاکستان کې نه بلکې په پوره دنیا کې دا حالات دي. ګرانی د کرونا وایرس په وجه باندې، COVID-19 په وجه باندې زیاته شوې وه، ځکه چې خلک په کورونو کې شو، کاروبارونه بند شو، سیزونه کم شول، نو خلکو ته چې دی نو ډېرې زیات مشکلات شو. موږ چې څومره سیاستدانان دي، که په اپوزیشن کې دي او که دې ټایم په حکومت کې دي، نو آنیسټلی سپیکینګ یو هم پکې د کار کس نشته دي. ټول لګیا دي چې څه خبرې کوي، لګیا دي هر یو کس صرف خپل ځان لپاره خبرې کوي. خو خیبر پختونخوا چاته چې د پاکستان تحریک انصاف ګوند دوه ځله د بدلون په نوم الیکشن ګټلې دی، دلته څه خلک اوس هم امید لري چې دغه بدلون به راشي. او اوس چې کوم عمران خان راغیم کنه، په دې حکومت کې دته ډېر چیلنجز، ډېر مشکلاتو معیشت ټیکولو کوشش کا. فلحال څه مونږ داسې هغه دې حکومت کې نه لیدلی چې پاکستان معیشت بهتر شوی، خو یو گرین سیگنل پاکستان ته میلو شوی او بهتری طرف ته روان دی. دویمه خبره دا ده چې زړو حکومتونو معیشت نه ټیک کړی، نو آئنده دوی په کوم بیس باندې، کوم بنیاد باندې دا دعوه کوي چې معیشت به بهتر شي؟ په خیبر پختونخوا کې دوه ځله خلکو پاکستان تحریک انصاف ته د بدلون په نارې ووټ ورکړی دی، خو اوس په خیبر پختونخوا کې د بدلون معنا بدله شوې. څه خلک اوس هم د پاکستان تحریک انصاف د دغه بدلون وعدې پوره کولو په انتظار دي، او څوک یو ځل بیا په دغه جماعت د عدم اعتماد له وجې بیا بدلون غواړي. کیمرامین هاشم علي سره سادیا قاسم شاه، VOA ډیوا، پېښور.